بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام اسلام آباد اور سرا زیم علانور وزیر کتون کو ز پارلیمنٹ هاوس کې موجود یم. نن بعد پارلماني ممبرانو سره چې کوم د حکومت کارکړګي دا پاغه باندې به خبرې کوو چې دوی د حکومت په کارکړګي باندې نظر سلري او دینه علاوه دوی د حکومت ته کارکړګي نه څومره مطمئن دي او د سره سره چې کوم په پنجاب کې د مسلم لیگ نون او د پیپلز پارټي ترمنځ د پاور اف شیرینګ معاملې دا پاغه باندې د دوی موقف سده او د سره سره چې کومه حکومت د خلکو د مسایل د حل ورسره چې کومه کارکړګي د بهترۍ په حواله سره دوی ورته پیغام سلاري په د مختلفو سیزونو به د پارلیمانی ممبرانو سره خبره کوو. راځي د مونږ سره اوسئ. حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ حکومت کی کارکردگی یہ بن جا رہی ہے. اللہ کے فضل سے آپ کو دن بدن بہتری نظر آئے گی. ہر چیز میں گاہی کے پہ کنٹرول ہو گیا, بہت نیچے آ گئی ہے اور ملک معاشی طور پہ بھی مضبوط ہو رہا ہے. اور انشاءاللہ آنے والے مہینوں میں آپ دیکھیں گے کہ ہم بحرانوں سے نکل جائیں گے اور ترقی کی طرف گامزن ہوں گے. اللہ کرے بحرانوں سے نکل ہی جائیں. لوگ جس طرح کے پریشانی سے دوچار ہیں, ہر طرف احتجاج ہو رہے ہیں, مختلف محکمے کے لوگ بھی احتجاج کر رہے ہیں, تو موجودہ حکومت کی کارکردگی سے آپ 100% مطمئن ہیں؟ 100% مطمئن ہیں. جو کچھ کر رہے ہیں لوگ, جو کچھ بھی کر رہے ہیں وہ پرانی حکومتوں کا کیا رہا ہے, وہ ہمارے کھاتے میں ڈلا ہے. ہم تو 2000 جب 17-18 میں چھوڑا تھا IMF کو خیر بات کہہ دیا تھا, اور انشاءاللہ اب پھر خیر بات کہیں گے اور پاکستان کو آگے لے کے چلیں گے. پاور آف شیئرنگ کے معاملے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان پنجاب میں پاور آف شیئرنگ کا معاملہ چل رہا ہے, اس پر آپ کا موقف کیا ہے؟ یہ چیزیں چلتی رہیں گی, یہ اپ ڈاؤن ہوتا رہے گا, اور انشاءاللہ یہ جو الائنس ہے یہ اکٹھا رہے گا اور مل کے ملک کے لیے کام کریں گے. حکومت کو لوگوں کے مسائل کے حل اور ساتھ ساتھ کارکردگی کی بہتری کے حوالے سے آپ پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ لوگوں کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ پرانی کارکردگی ان لوگوں کے سامنے ہے. ہم جب بھی ہیں ملک کو آگے لے کے گئے, ملک کو اندھیروں سے نکال کے جالوں کی طرف لے کے گئے تھے, سی پیک لے کے جو بھی کیا ہے آج تک کوئی بھی نہیں دوسرا کہہ سکتا. نون لیگ کے علاوہ کسی نے بھی کچھ نہیں کہا, اور انشاءاللہ آنے والا وقت میں پیغام دیتا ہوں کہ پبلک کے لیے بھی ہر ایک کے لیے بہت بہتر ہوگا. حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں, حکومت کی کارکردگی کوشش بہت ہو رہی ہے. جن حالات میں حکومت ملی ہے, آپ کو پتہ ہے معیشت کا بھی بیڑا غرق ہے, اور سیاسی طور پہ لوگ پہلے پاکستان نہیں, پہلے اپنی ذات کے لیے سوچ رہے ہیں. تو استحکام آنے کے لیے اور اچھی لوگوں کو ڈیلیور کرنے کے لیے ہمیں سب ایک پیج پہ آنا ہوگا. ابھی میں آ رہی تھی, میں نے دیکھا کہ وہ میٹرو بند تھی, لوگ کھڑے ہوئے. اب لوگوں کو بڑی پریشانی کا سامنا ہے. خدا کے لیے اپنی ذات سے بالا تر ہو کر ہمیں سوچنا پڑے گا پاکستان کے لیے. پہلے پاکستان ہے تو ہمیں, نہیں تو کچھ نہیں. پاکستان کے لیے ڈیلیور بھی جب ہوگا, دیکھیں اس کے ثمرات بھی جب آئیں گے, جب استحکام ہوگا, سیاسی استحکام ہوگا, معاشی استحکام ہوگا, جو کہ نہیں ہے, اس کا فقدان ہے. حکومت کی کارکردگی سے آپ مطمئن ہیں؟ میں تو مطمئن ہوں. ایک اچھی کوششیں ہیں, آپ مجھے بتائیں, معیشت کے لیے وہ اچھی کوشش کر رہے ہیں. ہم نے IMF سے قرضہ لیا, قرض یقیناً انہوں نے ہمیں کتنی شرائط پہ دیا, ہم پابند ہیں ان شرائط کے دینے کے لیے. آپ کو پتہ ہے پچھلی گورنمنٹ نے جو یو ٹرن مارا, آپ نے کمٹ بھی کیا, وہ کمٹ کسی کی ذات کا نہیں ہوتا, پاکستان ٹو IMF ہوتا ہے. جب آپ اس کی پاسداری نہیں کریں گے تو پھر آئندہ کے لیے اللہ, ہماری کوشش بھی ہے, ہماری دعا بھی ہے, IMF سے جان بھی چھوڑے, لیکن استحکام اس کے لیے بہت ضروری ہے. پنجاب میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان پاور آف شیئرنگ کے معاملے پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, وہاں پر ظاہر ہے ہر حکومت, پنجاب کی حکومت ڈیلیور کر رہی ہے, نظر آ رہا ہے. جہاں تک الائنس کے ساتھ لے کے چلنے کا معاملہ ہے, انشاءاللہ طے ہو جائے گا, اور بہت اچھا, ہم 5 سال پورے کریں گے. حکومت کو لوگوں کے مسائل کے حل اور ساتھ ساتھ کارکردگی کی بہتری کے حوالے سے پیغام کیا دینا چاہیں گی؟ دیکھیں, میں ان کو یہی پیغام دوں گی, زندہ آباد مرد آباد چھوڑ دیں, صبر کریں. پاکستان جب بنا تو لوگوں نے اپنی جانوں کی, مال کی اور عزتوں کی قربانیاں دی. اب استحکام پاکستان کے لیے ہمیں کچھ قربانی دینی پڑے گی. حکومت کے کارکردگی کے حوالے سے راستہ سو نظر سے دیں. بسم الله الرحمن الرحیم. استاد شکریہ جی. د حکومت کارکردگی خو دغه د چیز پته هم نه لګي تر اوسه چې حکومت شته او که نشته, او د چا حکومت دی موږ هیڅ په حساب پوه نه شو. دا سویمه میاشته او څه په بې خونده بې طریقې دونه پورې چې سټنډینګ کمیټیانې تر اوسه نه جوړې شي که نه. هغه په فروری کې الیکشن چې دی په مارچ کې, که په پته نه په مارچ کې موږ هلف اخیستی و, اپریل کې, او دا څونه موده وشوه. ان دغه کارکردګي ده
خلک په بیروزګارۍ په د ولګې د لاسه تباهي وشوه، د بجلۍ د بیلونو د لاسه، د ګیس د بیلونو د لاسه. خلک ټول ورځ خپل د کالي خرڅوي، د ماشومانو د بچو کالي خرڅوي د بجلۍ د بیل لپاره. پریشان دي او د موجوده حکومت د کارکردګۍ نه تاسو بالکل مطمئن نه یئ؟ نن چې وایو کارکردګي وایي یا څه دغه وایي، تیرو را روان څو کلونه مطلب ملک دې حالت ته ورسېدو چې مطلب ملک ډیفالټ شوی دی. یاره زمونږ چې حکومت ختم شوی دی که نه په اپریل 2022 کې، او د هغې نه پسې تاسو وګورئ تباهي وشوه. تباهي دیوالیه خو څه کوي، خو چې نور د خدای خیر کې چې ټوټې ټوټې نه شي. په هغه وخت کې مهنګایي هم کنټرول وه، پټرول پرایسز هم مناسب و، خلک هم څه نه څه خوشحاله و، کرونا دور او ټول په یو دغه باندې لګیا دي، صرف د عمران خان د پی ټی آی د دوی خلاف لګیا دي. بس د ټول د پنجاب د حکومت ته مرکزي دی که د هغو هغه لیډران دي که هر سړی دی، صرف دغه لګیا دغه یو خبرې شروع کړې ده. عمران خان خو په جیل کې ناسته هسې چل کوي، هغه په جیل کې بند کړی دی. تاسو بېګناه پنجاب کې د نون لیګ او پیپلز پارټۍ ترمنځ د پاور اف شیرینګ په معامله باندې ستاسو نظر څه دی، موقف هم څه دی؟ دا ګوره جی دا خو دلته هم لګیا دي مینت کوي پیپلز پارټۍ ته، چې په مرکز کې هم دغه شی هلته ورته هم مینتونه کوي، ځکه دوی لګیا دي څه ناجایزه کیسونه بیلونه دا قصې د کول دپاره خپل هغه میجورټي مضبوطول دپاره لګیا دي. او بل پکې کومه بدنامه چې وشوه د حکومت د مسلم لیګ نون په دې حکومت کې په پنجاب کې هم په مرکز کې هم نه پیپلز پارټۍ ځان سره شاملې چې موږ په یوازې طور په موږ ولې لګي چې تاسو را سره یې که نه فایده تاسو هلې ملۍ تاسو خورئ او زور یې موږ له راځي وایي. حکومت ته د خلکو د مسایل د حل ورسره د کارکردګۍ د بهترۍ په حواله سره پیغام څه لرئ؟ یاره پیغام خدا دی چې موږ وایو چې دوباره د ری الیکشن وشي په صاف او شفاف طریقه باندې فارم 47 والا نه، بیا د راځي دوباره د میدان ولګي، پته به ولګي چې دود کا دود او پانی کا پانی شي، چې خلک چاته هم ووټ ورکوي هغه د راشي پارلیمنت ته. بالکل د جمهوریت خبر هم دا ده چې د چا طاقت چا ووټي د چا سره عوامي د هغه حکومتي داسې خو نه ده چې په فارم 47 په تناسي په جدا کمره کې او فارمونه ډکې او دا شیزونه ته خلک راولي نه. موږ خدا وایو چې ری الیکشن دی وشي چې پته ولګي. حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے بحیثیت پاکستان مسلم لیگ نون کی میں ممبر قومی اسمبلی ہوں، تو مجھے تو حکومت کی کارکردگی بہترین نظر آ رہی ہے. میاں جو ہمارے قائد ہیں میاں محمد شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر صاحب، وہ ہمیشہ دن رات اسی کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو. اور جو حالات پاکستان کے نیازی صاحب نے کر کے ہمارے حوالے کیے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو ڈولتا ہوا پاکستان ہمارے حوالے ہوا ہے، انشاءاللہ اس کے لیے بہترین اقدامات کرنے کے لیے یوتھ کے پروگرامز دیے گئے، بجلی کے بلوں میں ریلیف دی گئی ہے، اور یوتھ کو کیٹر کرنے کے لیے جو پروگرامز ہیں اس میں یوتھ کے انٹرنشپ کے پروگرامز ہیں، اور جو فورن جتنی بھی ہمارے پاس جو انویسٹمنٹ ہے، لوگ آ کر اب پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں. سب سے بڑا ہمارے لیے خوش آئند قدم ہے سی پیک دوبارہ شروع ہو چکا ہے. ایسے کئی اقدامات ہیں جس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ بہتری آپ کو خود بخود نظر آئے گی. مہنگائی کی شرح کم ہوئی ہے پہلے سے، اور وقت کے ساتھ ساتھ حالات تبدیل ہوتے ہیں، تھوڑا وقت چاہیے. ابھی تو صرف 6 مہینے 7 مہینے حکومت کے ہوئے ہیں اور ہم کولیشن جماعتوں کے ساتھ ہیں، ٹرانزیشنل فیز میں چل رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ وقت کے ساتھ ساتھ بہتر ہوگا اور انشاءاللہ پاکستان مزید ترقی کی طرف گامزن ہوگا. اثرات تو جلد ہی دکھانے چاہیے حکومت کو. لوگ جتنے مشکل میں ہے مہنگائی کی وجہ سے، جتنے مطلب غریب طبقہ پریشان ہے، تو کیا مطلب جو آپ نے باتیں کی یہی لگ رہا تھا کہ آپ حکومت کی کارکردگی سے مطمئن ہیں؟ اور کیوں مطمئن ہیں؟ کیا ایسی مطلب اقدامات اٹھائی ہے کہ آپ مطمئن ہیں اس سے؟ سارے اقدامات ابھی میں آپ کے سامنے بیان کری ہوں کہ 200 یونٹ ایک اگر جس غریب کی آپ بات کریں اگر وہ 200 یونٹ یوز کر رہا ہے تو اس کو دیکھیں، اس کو ریلیف دیا گیا ہے. وہ بھی ملکی خزانے سے ہی میاں شہباز شریف صاحب نے اس کو یہ ریلیف دیا ہے. مہنگائی میں کمی کی کوشش کی جا رہی ہے اور مہنگائی میں کمی واقع بھی ہوئی ہے. تو مجھے نہیں پتا کہ اب کون سی وہ کہتے ہیں کہ نا ان کے پاس جادو کی چھڑی تو نہیں ہے. سب چیزیں وقت کے ساتھ حالات کے ساتھ بہتری کی طرف جائیں گی. جب بھی ملک ترقی کی طرف جاتا ہے، عدم استحکام کی طرف اس کو لے کے جانے کی، چاہے وہ سیاسی ہو معاشی، اس کو لے کے جانے کی کوشش کی جاتی ہے. ڈیموکریسی کا نعرہ لگا کر ہمارا جو قائد ہے میاں محمد شہباز شریف صاحب سامنے آئے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ کولیشن جماعتوں کے ساتھ جب آپ ڈیموکریسی کا نعرہ لگاتے ہیں تو آپ کو بہت کچھ اپنی سیاست قربان کرنی پڑتی ہے اور بہت سے فیصلے سوچ سمجھ کر اپنی جماعتوں کے ساتھ مل کر کرنے پڑتے ہیں. ظاہر ہے کہ حکومت ایک کوشش کر رہی ہے. جتنے برے حالات ہیں، ماضی میں 75% قرضوں میں اضافہ کیا گیا، پاکستان کو اکیلا کیا گیا. IMF
کو جب ڈاج دیا گیا تو فرینڈ کنٹریز بھی جو ہیں وہ پیچھے ہٹ گئے. تو ایک سب سے بڑا مسئلہ اس وقت جو ہے اکنامیکل ہے اور اس کو دیکھ رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں. معاشی اشاریے بھی جو ہیں بہتر ہوئے ہیں, مہنگائی گو کہ اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ابھی نہیں ہوا ہے لیکن ایک بہتر ہے طریقہ. تو میں سمجھتی ہوں کہ سب لوگ کوشش کر رہے ہیں اور بہتری کی طرف انشاءاللہ جائیں گے. کوشش کب تک جاری رہے گی اور ساتھ ساتھ موجودہ حکومت کی کارکردگی سے آپ مطمئن ہیں؟ رہے گی جب تک کہ لوگوں کو یہ یقین نہیں آئے گا کہ یہاں بدلتی حکومتوں کے ساتھ ریاست جو ہے وہ باہر ممالک سے کیے ہوئے وعدوں سے اسی طرح مکر جاتی ہے جیسے اپنے لوگوں سے مکرتی ہے. کارکردگی سے آپ مطمئن ہیں؟ مطمئن تو کسی کو نہیں کہہ سکتے ہونا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ سندھ میں ہم بہت کام کر رہے ہیں لیکن ہم پھر بھی کہتے ہیں کہ مطمئن نہیں ہے. ملک کو بہت ضرورت ہے ابھی. حکومت کو لوگوں کے مسائل کے حل اور ساتھ ساتھ کارکردگی کی بہتری کے حوالے سے پیغام کیا دینا چاہیں گے آپ؟ میں یہی دینا چاہوں گی کہ بالکل آسٹیرٹی کریں لیکن یہ بھی دیکھیں کہ اگر ہم بہت ساری نوکریاں ختم کر رہے ہیں تو ایک بہتر حل بھی تو نکال سکتے ہیں کیونکہ وہ بھی عوام ہی ہیں. اور افشیرنگ کا معاملہ بھی پنجاب میں چل رہا ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان, اس پر آپ کا موقف کیا ہے؟ دیکھیے یہ بہت پہلے کی بات ہے. وہاں پہ ہماری کب سے حکومت نہیں بنی ہے. وہاں پہ جو بھی ہمارا جیتتا ہے اپنے کردار پہ, اپنی پارٹی کے نظریے پہ جیتتا ہے. تو اگر اس میں ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ میں جو ہے آپ ہمارے بھی ایک آدمی سے مشورہ لیں, ہماری بھی کچھ سنیں, تو یہ کوئی ایسی بری بات نہیں ہے. اب اگر وہ نہیں جیت سکے سندھ میں تو ہم کیا کریں, ورنہ ہم ضرور ایک رائے رکھتے کہ. اور اب تو بلدیاتی سطح پر بھی سندھ میں کافی تبدیلی آ چکی ہے. یہاں پہ تو یہ بھی نہیں ہے. تو اگر ہم نے کہہ دیتے ہیں کہ ڈسٹرکٹ لیول پہ ہمارے ایک ریپرزینٹیٹیو کو لے لیں جو کہ ڈیولپمنٹ میں آپ اس سے بھی مشورہ لیں, یہ تو نہیں کہا کہ آپ صرف اسی کی مانیں. حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ اس وقت تو دیکھیں ملک جس سچویشن سے گزر رہا ہے, آپ کو پتہ ہے بہت سارے محاذ پہ جو ہے وہ حکومت کو لڑنا پڑ رہا ہے. تو میرے خیال میں اتنے مشکل حالات میں جو ہے بہت آپ اسے بہت مناسب کارکردگی ہے, بہت بہتر تو نہیں کہہ سکتے, مزید بہتری کی گنجائش ہے. مطلب آپ موجودہ حکومت کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہے؟ مطمئن تو دیکھیں ہمیشہ بہتری کی گنجائش ہوتی ہے, اور جب تک مطمئن تو ہم جب ہمارے تمام ملک کے مسائل حل ہو جائیں اور راوی چینی چین لکھے اور ہم کہیں کہ ہم جو ہے وہ ترقی پذیر ممالک سے ترقی یافتہ ممالک میں آ گئے ہیں اور ہم ایک جو ہے وہ بہت بہتر اپنے لوگوں کو جو ہے وہ زندگی کا اسٹیٹس دے رہے ہیں. جب تک اس کی گنجائش ہے تو تب تک جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے مطمئن تو نہیں ہو سکتے. پنجاب میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان پاور آف شیئرنگ کے معاملے کو آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ دونوں جو ہے وہ حکومت میں ہیں اور ملک اس وقت جن حالات سے گزر رہا ہے میرے خیال میں ضرورت بھی سمر کی ہے کہ بیٹھ کے جو ہے وہ آپس کے معاملات طے کیا جائے, اور اگر افہام و تفہیم سے ان کے درمیان پاور شیئرنگ پہ کوئی فارمولا طے ہو جاتا ہے تو یہ سیاست کا حسن ہے, بالکل ہونا چاہیے. حکومت کو لوگوں کے مسائل کے حل اور ساتھ ساتھ کارکردگی کی بہتری کے حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ میرے خیال میں کہ لوگوں کو جو ہے وہ حکومت کا ساتھ دینا چاہیے اور حکومت کے جو احسان اقدام ہیں ان کو سراہنا بھی چاہیے. اسی طرح حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ جو ہے اپنے جو دوسرے مسائل ہیں ان سے باہر آ کے سب سے پہلے عوام کا سوچیں, اور مہنگائی اور دوسری چیزیں, بجلی, ابھی آئی پی پیز کا مسئلہ بہت کھڑا ہوا ہے, تو اگر آپ ان کو حل کر دیں گے تو ملک کے 70% مسئلے جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے. حکومت کارکردگی بندستا سو نظر سے دے جی حکومت دے چرتا تاسو حکومت ښکاري هر طرف ته پروټیسټ په هر ادارې کې د ټایم کې چې کوم انسرټینټي ده په ملک کې سیاسي استحکام نشته, په ملک کې معاشي استحکام نشته, ملک کې دیسه د ټایم حکومت نشته. حکومت تاسو که چرته ښکاري مونږ په نظر نه وینو. د موجوده حکومت د کارکردګۍ نه بالکل مطلب مطمئن نه کارکردګي د شرطه پهله سوال خدا دی. خدا وایي چې مونږ بجلی مطلب چې کوم پنجاب کې اعلان وکړو چې دومره به مطلب په کم ریټ باندې ملاویږي, او دنه علاوه چې کومه مهنګائی ده په هغه کې هم دوی وایي چې ورځ په ورځ کموالی راځي, خو خلک پریشان دي, خلک ډېر زیات په ټینشن کې دي, مهنګائی د وجې نه, مسایل د حل د نه د وجې نه. دا بجلی ګرانه سونه کړه, پهله ګرانه کړه او بیا وایي چې موږ ریلیف ورکوو خلکو له 200 روپۍ ګرانه کړه او بیا 100 روپۍ زه تاله واپس درکوم. لکه دا څه مغه دی چې کوم آی پی پیز کړي د هغې د وجې دی پاکستان تباکو دې ټایم کې 2100 ارب روپۍ د کیپیسټي په مد کې مونږ پیسې ورکو لګیا یو بار دنیا له. نو دا څه لاجک نه دی چې بجلی ګرانه کړه او بیا ریلیف ورکړه. د حکومت ته د خلکو د مسایل ورسره د کارکردګۍ د بهترۍ په حواله سره پیغام سره کله په دې ملک کې پولیټیکل سټیبیلیټي راغله نو معاشي سټیبیلیټي به راشي, چې معاشي سټیبیلیټي راشي نو کم انډیکیټرز دي, کاغه د مهنګایي دي, کاغه ستا د معیشت په حواله دي, نو په هغې ټولو کې به بهتري راشي. خو په دې ټایم باندې د بهترۍ هېڅ قسم د تمه نشته.
हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से क्या कहेंगे आप? भाई मेरे हुकूमत जो है अभी तो चंद माह हुए हैं, इंशाल्लाह अभी तो पहला बजट तो अचानक आ गया है, अगले बजट से पहले आपको बहुत सारी कारकर्दगी बेहतर नजर आएगी। क्या आपको मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी की बेहतरी की कोई उम्मीद है या मतलब मुतमईन है आप कि कारकर्दगी दिखाएंगे? इंशाल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से हम अवाम की उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे। हुकूमत को लोगों के मसाइल के हल और साथ साथ कारकर्दगी की बेहतरी के हवाले से पैगाम क्या देना चाहेंगे? क्या इकदाम ऐसे उठाने चाहिए जिससे लोगों को फ़ायदा हो, लोगों के मसाइल हल हो? देखें जी, मैंने अभी कहा अभी चंद माह गुजरे हैं, बहुत सारी चीज़ें पाइपलाइन में हैं, बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं और इंशाल्लाह इनका बेहतर जो रिजल्ट आएगा आपके सामने आ जाएगा। लोग जिस तरह की मुश्किलात में है, लोग जिस तरह के मसाइल में फंसे हुए हैं, तो हुकूमत को कारकर्दगी फ़ौरन दिखानी चाहिए। आपने बात की कि कुछ महीने हो गए, लेकिन फ़ौरन जिस तरह के लोगों के मसाइल है उसको मद्देनज़र रख कर ये एक लंबी डिबेट है। जब आपने 4 साल एक मुल्क को तबाह किया, 4 साल इस मुल्क की मैशत ख़राब की, 4 साल इस मुल्क को अंधेरों में धकेला, 4 साल इस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया, 4 साल इस मुल्क के अंदर बहुत सारे जुल्म किए, तबाही की, बर्बादी की, अदारों को आपस में टकराव किया, तो 1-2 महीने में वो चीज़ें बेहतर नहीं हो सकती। د حکومت د कारकर्दगी په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ کارکردګي خو بس تاسو ته پته ده چې پار میدان کې موږ ناکام یو. دنیا ټول په اعتماد په موږ نه ختم شوی دی. مهنګایي کوم طرف ته روانه ده. دومره افراطفري د حقیقت ته زه به تاسو سره زړه خبره وکړم چې تېر ځل به مخکې څومره ګورنمنټ به راتلل، خلکو به ویل مهنګایي زیاته شوله، بدامني زیاته شوله. دومره غیر یقیني صورتحال دی، انسرټنسي ده. چېرې څوک دا نه وایي موږ زه پخپله اوس موږ دلته ناست پارلمنټ کې اپوزیشن کې، خو موږ ته دا پته نه وي چې روانه میاشت به دا حکومت یو که نه وي. نو غیر یقیني صورتحال دی. مطلب د موجوده حکومت د कारकर्दगी نه تاسو بالکل مطمئن نه یې؟ دا وایم دا تاسو د عوامو نه تپوس وکړئ، 100 کې به ته انشاءالله تاسو ته زه دا وایم چې 98% به دا وایي چې به مطمئن نه یي. پاور آف شیرنگ معاملہ هم پنجاب کې چلیږي، نون لیگ او پیپلز پارټۍ ترمنځ په هغې باندې موقف څه دی؟ نو زه خو دا همدا زموږ د وختي نه زموږ د لیډر دا موقف دی چې دا نو راکشتي ده، دا خپل منځ کې هغه فرینډلي یو ګیم یې شروع کړی دی. نو که دا وکړي نو زما په خیال زموږ لپاره څه نوې خبره نه ده. حکومت ته د خلکو د مسایل د حل ورسره د कारकर्दगी د بهترۍ په حواله سره پیغام څه لرئ؟ یاره زما په نظر باندې حل خو ځکه نشته دی چې موږ باندې د IMF او د کومو خلکو قسطونه را روان دي. نو تاسو به بار بار په میډیا اورئ چې ستمبر به ستمګري او دغه رنګ د دې نه نور هم سخت ټایم را روان دی ځکه چې دا پیمنټ دوی نشي کولی. خلک چې کوم پریشان دي یا چې کومه مهنګایي ده یا د بجلی چې کوم بیلونه راځي یا نور چې کوم مسایل دي اورال په ټول ملک احتجاجونه دي، څوک د امن دپاره احتجاج کوي، څوک د خپلې ادارې د بندولو خلاف احتجاج کوي. نو مطلب روان حالات په دې نه هم مشکل دي. بالکل فارم سینټریز دا گورنمنٹ چې ناستي نو زه دا وایم چې را روان حالات د دې نه ډېر زیات مشکل دي. دیکھیں آپ اگر اوورال پبلک کے پوائنٹ آف ویو سے پوچھیں گے تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ ایک مایوسی ہے، لوگ ابھی وہ مطمئن نہیں ہیں جس طریقے سے ہونا چاہیے. لیکن دوسری طرف سے اگر دیکھیں تو ریفارمز کے اوپر ٹائم لگتا ہے. ہماری ابھی گورنمنٹ ریفارمز کر رہی ہے، اس میں بہت بیسک ریفارمز ہیں، ایگریکلچر کے اوپر، مائننگ کے اوپر، IT کے اوپر، سو مینی ریفارمز آر گوئنگ آن. اور ابھی اس کے پھل جیسے کہتے ہیں وہ ضروری نہیں ہوتا آج اگر آپ بجائی کریں تو کل آپ اس کو کٹائی تو نہیں کر سکتے. تو انشاءاللہ ود ان اے فیو منتھس the public will see کہ انشاءاللہ تعالیٰ بہت سارا خوشخبریاں آئیں گے. جی پبلک جس طرح کی حکومت کی कारकर्दगी سے مطمئن نہیں ہے، آپ نے بھی خود کہا کہ مطلب اس طرح سا مطلب مہنگائی میں باقی چیزوں میں یا جو ان کے مسائل ہیں وہ حل نہیں ہوئے، تو کیا آپ بھی موجودہ حکومت سے ایز اے پارلیمنٹیرین مطمئن ہیں؟ دیکھیں میں اس وجہ سے مطمئن ہوں کہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ آگے کچھ مہینوں میں چیزیں ٹھیک ہونے جا رہی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. ظاہر ہے وقتی طور کے اوپر تو بہت ساری پریشانی ہیں، ہم بھی اٹھاتے تو اٹھا کے بہت سارا سبسڈائز کر دیتے، لیکن وہاں سے ملٹیپلیکیشن ہو جاتی. ہماری اور مجبوری یہ تھی کہ IMF کا جو ہم ایک $7 بلین کا ہم نے پیکج لیا ہے، تو وہ پیکج بھی لینے کے لیے اس کے بغیر ہمارا کام نہیں ہونا چاہتا. اب اگر آپ عمران خان گورنمنٹ دیکھیں تو اس ٹائم بھی اس کو ڈیلے کیا، اس کے بعد سے کنسیکوینسز ہمیں ڈیفالٹ تک جانا کا خدشہ پیدا ہو گیا تھا. تو بہت ساری ریسٹرکشن ہیں انٹرنیشنلی، ابھی امیجیٹلی ہم بہت ساری سبسڈائز نہیں کر سکتے، چیزیں کرنا بھی چاہتے ہیں لیکن نہیں کر پا رہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے فیو کمنٹ میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان پاور آف شیئرنگ کے معاملے پر آپ کا موقف کیا ہے؟ دیکھیں وہ تو اب کولیشن میں چل رہے ہیں، پیپلز پارٹی مطمئن ہے. آپ نے اس کو کانسٹیٹیوشنل دیکھیں، پریزیڈنٹ گورنرز ان کے پاس ہیں، اگر ان کو نیچے بھی چاہیے ہوگا تو دے گی گورنمنٹ انشاءاللہ. حکومت کو لوگوں کے مسائل کے حل اور ساتھ ساتھ कारकर्दगी کی بہتری کے حوالے سے پیغام کیا دینا چاہیں گے حکومت کو؟ جی دیکھیں حکومت کو تو ہم جو میں آپ کو بتا ریفارمز آلریڈی ہو رہے ہیں، جتنے میکسیمم ریفارمز ہوں گے اتنی زیادہ امپلیمنٹیشن ہوگی. جلدی کرنی چاہیے جس طرح کے لوگ مشکل میں ہیں. جی بالکل کرنی چاہیے تاکہ لوگوں کو امیجیٹ ریلیف مل سکے. कारकर्दगी کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جی حکومت کی کارکردگی میں اگر حکومت کا حصہ ہوں، اگر کہوں کہ بہت اچھی ہے تو غلط ہوگا.
मिली जुली कारकर्दगी। मतलब मुतमईन नहीं है आप कारकर्दगी से? मैं बहैसियत बलूचिस्तान के पार्लियामेंटेरियन बलूचिस्तान के हवाले से वफाकी हुकूमत की जानिब से जो मैं मुतमईन नहीं हूँ। लोगों के जिस तरह मसाइल है, लोग मतलब हल चाहते हैं, वोट भी इसी वजह से लोग पार्लियामेंटेरियन जो मुंतखब करते हैं इसी वजह से देते हैं कि मतलब मसाइल हल हो। तो क्या आपको लग रहा है कि मसाइल हल हो रहे हैं? यहाँ पर हम पार्लियामेंटेरियन डमी बैठे हुए हैं और जो हमारे पार्टी लीडरान हैं ना, उन्हीं की येस और नो में हम येस और नो मिलाते हैं। हमारी कुछ ऐसे पंजाब में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान पावर ऑफ शेयरिंग के मामले पर आपका मौक़िफ़ क्या है? जी, ये बिल्कुल अच्छी बात है कि अगर कहीं भी कोई इत्तेहाद होता है तो उसे वेलकम करना चाहिए। हुकूमत को लोगों के मसाइल के हल और साथ साथ जिस तरह के मतलब ये जो मसाइल है, जिस तरह की बाकी मुख्तलिफ चीज़ें हो रही है, क्या पैगाम देना चाहेंगे आप हुकूमत को? देखें जी, हमारे तो ये है कि हम तमाम जितनी भी पार्टीज़ हैं हम उन्हें पैगाम देते हैं कि आपस में मिलजुल कर आवाम के मसाइल के हल के लिए कोशिश करें, वरना वो दिन दूर नहीं जब हमें आवाम यहाँ से निकाल कर फेंक देगी। 80,000 रुपया मेरे लॉज का बिल आया है, जहाँ पर मैं गुज़श्ता 1 माह से नहीं हूँ। अब मैं क्या आपको कहूँ हुकूमत का। ये जो लोग मसाइल के शिकार हैं, जिस तरह के लोगों के मसाइल हल नहीं हो रहे हैं, मौजूदा हुकूमत भी आपके सामने है, तो फिर क्या करना चाहिए? लोगों को ख़ुदकुशियों की रफ्तार का जो हुकूमत का एजेंडा है वो ये है, लोग मर जाएं, ये बाढ़ में जाएं, इनका क्या राइट है? पाकिस्तान में गरीब आदमी को जीने का इस्तेहकाक नहीं है, एज सिंपल एज दैट। आप इस चीज़ को अंडरस्टैंड कर लें। यहाँ पर प्रोटोकॉल और यहाँ पर कॉन्वॉइज़, यहाँ पर जो आप रात के वक्त निकले हैं, आप बलूचिस्तान जाकर देखें, आप इंटीरियर सिंध जाकर देखें, आप मेरे साथ साउथ पंजाब जाकर देखें, आपको 22 घंटे देहात में लोड शेडिंग नज़र आएगी। बट इफ़ यू कम टू द फेडरल कैपिटल ऑफ पाकिस्तान, तो यहाँ पर आपको सिर्फ एक बिल्डिंग में उतनी लाइट चल रही है कि शायद 40 देहात को वो बत्ती पूरी आ सकती है, और दिन के वक्त भी यहाँ पे स्ट्रीट लाइट से लेकर हर चीज़ चल रही है। तो क्या किन प्रायोरिटीज़ की हम बात कर रहे हैं? ये वो लोग हैं जिनकी प्रॉपर्टीज़ पाकिस्तान से बाहर हैं, जिनकी जायदादें पाकिस्तान से बाहर हैं, जिनके बच्चे पाकिस्तान से बाहर हैं। यार आप मुझे ये बताएं, आप कैसे क्लेम कर सकते हैं कि हम सीरियस अबाउट दिस कंट्री, जब आपकी अपनी औलाद ही उस मुल्क की नेशनल ना हो? तो क्या आपके पास कोई ग्राउंड है या कोई अखलाकी आपके पास मयार है कि आप कह सकें कि हम सिंसियर विद दिस कंट्री? और ये सिर्फ पाकिस्तान में होता, दुनिया का और किसी मुल्क में नहीं होता। ये फिर आपके बच्चे या किसी और के बच्चे के लिए नहीं सोच सकते, और मतलब जो मसाइल है उसको हल के लिए ये मतलब कोशिश भी नहीं करेंगे? अपने बच्चे सेंट्रल लंदन में लैम्बोर्गिनीज़ में फिर रहे हैं, अपने बच्चे सेंट्रल लंदन के अंदर बेंटलेज में फिर रहे हैं, अपने बच्चों ने पाकिस्तानी नेशनलिटीज़ विड्रॉ कर दी हैं। आप अपने बच्चों को अभी शुगर का कमीशन पहुंच जाएगा, आटे का कमीशन पहुंच गया होगा, उनको मिलों के कमीशन पहुंच रहे हैं। अपने बच्चे बच्चे हैं, बाकी बच्चे बाढ़ में जाएं। इस मुल्क के गरीब के बच्चे से किसी को कोई सरोकार नहीं। आज आप इंडिकेटर देखते हैं, स्टेट बैंक ने जो जारी किए हैं, महंगाई कहाँ कितनी नीचे आ गई है, और जो 4% महंगाई नवाज शरीफ साहब छोड़ गया 2018 में, 22 में 23% हमें मिली है। उसके बाद पेट्रोल भी सस्ता हुआ है और भी बेहतरी आ रही है, मईशत बेहतर हो रही है। तो हुकूमत बिल्कुल फोकस किया हुआ है। बिजली में पंजाब हुकूमत ने रिलीफ दिया है, वज़ीर-ए-आज़म दिन रात काम कर रहे हैं कि जो महंगे बिजली के बिल है आवाम को सस्ते मिले। बाकी जो मईशत के चैलेंज है हमने उसको अच्छी तरह निपटाया है। इंशाल्लाह मुल्क की जो मईशत है वो टेक ऑफ की तरफ जाएगी। आप मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी से मुतमईन हैं? बिल्कुल हमको मुतमईन है, क्यों नहीं है मुतमईन। जिस पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करने पे छोड़ गए थे, उसको डिफ़ॉल्ट होने से शहबाज शरीफ साहब ने बचाया। अपनी कहा कि मैं अपनी सियासत के बजाय रियासत को तरजीह देता हूँ। जो लोग कहते हैं पाकिस्तान श्रीलंका बन जाएगा, कोई आके कहता है कि पाकिस्तान बांग्लादेश बन जाएगा, ना श्रीलंका पाकिस्तान बनेगा ना बांग्लादेश बनेगा, पाकिस्तान रहेगा ता क़यामत तक। और इंशाअल्लाह खुशहाल और तरक्की याफ्ता पाकिस्तान हम छोड़ेंगे। पंजाब में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान पावर ऑफ शेयरिंग के मामले पर आपका मौक़िफ़ क्या है? देखें, अफसरान मैं भी पार्लियामेंटेरियन हूँ, अफसरान पाकिस्तान रियासत के मुलाज़िम हैं। ना पीपल्स पार्टी ने ये डिमांड की है। बाकी पीपल्स पार्टी के जो खदशात हैं या जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो हम दूर करेंगे, और वो हमारे उन्होंने पंजाब हुकूमत में वोट दिया है, मरकज़ में मुश्तरका हमारी हुकूमत है, उनकी सपोर्ट है। हम पीपल्स पार्टी को पंजाब में और मरकज़ में साथ लेके चलेंगे। पीपल्स पार्टी का वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा से गिला है, और साथ साथ जो मतलब हुकूमत है उसको आवाम के मसाइल के हल और साथ साथ कारकर्दगी की बेहतरी के हवाले से पैगाम क्या देना चाहेंगे? मैं समझता हूँ मरियम नवाज़ साहिबा ने जितना काम किया है ना, वो बाकी 3 सूबे के चीफ मिनिस्टर पार्टी का गिला है।
पीपल्स पार्टी को चाहिए कि मरियम नवाज साहबा जिस तरह पंजाब में काम करी उसी तरह सिंध को भी चाहिए कि बिजली में रिलीफ दे। बाकी अवाम की जिस तरह मरियम नवाज साहबा ने सेहत हो, तालीम हो, जो काम कर रही है, और मैं समझता हूँ बेमिसाल कारकर्दगी बाकी सूबों को भी दिखानी चाहिए। हुकूमत को लोगों के मसाइल के हल और साथ साथ कारकर्दगी की बेहतरी के हवाले से पैगाम क्या देना चाहिए? देखिए, हमने कहा है हमने आटे, चीनी और इनका रेट कम करेंगे। हम वो नहीं है कि ये नहीं, हमारा काम नहीं है। कारकर्दगी باندې ستاسو نظر څه دی؟ موږ نه ماشومان تپوسونه کوي چې بابا دا 2.5 کاله کېږي د عمل د چا په لاس کې دی، څوک یې چلوي؟ نو موږ ورته زه جواب کې دا ورته وایم چې بچیا چې څوک پوره سنسیر او جنون لیډرشپ نشي را په دې ملک کې داسې بد حال به وي لکه چې دا اوس دی. دا د فارم 47 پیداوار دی، دغه ملک چېرته چلیږي؟ په 2 نمبر طریقې باندې نشي چلېدی ملک، او هر شی د موږ لاندې روان دي. جنون لیډرشپ سره د مسایل حل هم تړلی دی؟ بالکل. اوس ته وګوره بلوچستان کې ګوره پیپلز پارټي یو ایم پی ای دی، اختیار د چیف منسټري ورکړې ده. اچھا او بیا دا حکومت دومره بیوقوف حکومت دی، کا پرایم منسټر یې دی، کا ډیپټي پرایم منسټر یې دی، کا انټیریئر منسټر دی، کا نو وایي چې مونږ به جس نے بندوقیں اٹھائی ہیں جو دہشت گرد، ان کے ساتھ ہم بات نہیں کریں گے. بھائی مجھ سے آپ بات کریں گے یا آپ سے بات کریں گے؟ ہم تو پرامن لوگ ہیں، پاکستان کے ماننے والے ہیں لوگ ہیں. آپ نے بات کرنی ہے تو ان دہشت گردوں کے ساتھ بات کرنی ہوگی کہ آپ نے بندوق کیوں اٹھائی ہے. میں کہتا ہوں کہ سر ماروں کہ زمین میں اندر گھس جاؤں. بھائی آپ نے دہشت گرد سے باتیں کرنی ہیں کہ آپ کو کیا تکلیف ہے، تاکہ ہم آپ نے اٹھا کے 8 ارب روپے آدھے وہ کالیں گے. بھائی اس کی جگہ تم بلوچستان کو یا خیبر پختونخوا کے مج ڈسٹرکٹ کو آپ دانش اسکول دیں جو آپ نے پنجاب میں دیے ہوئے ہیں، کشمیر میں دیے ہوئے ہیں. آپ ٹیکنیکل انسٹیٹیوشن دیں، آپ لوگوں کو روزگار دیں تاکہ ہم ان دہشت گردی پہ قابو پایا جا سکے. موجودہ حکومت کی کارکردگی سے مطلب آپ بالکل بھی مطمئن نہیں ہیں؟ تو آپ ایمانداری سے بتائیں کہ آپ مطمئن ہیں؟ مطمئن لوگ بھی مطمئن نہیں ہیں. لوگ 90% ان کے سروے ہوئے ہیں، 90% بڑے سروے ہوئے سارے کہ کیا آپ اس موجودہ حکومت سے مطمئن ہیں؟ تاسو مطمئن ہیں؟ 90% خلکو 1 out of 10 نه کسانو ورته چې مونږ نه یو مطمئن. نو دا د عوام دا هغه دی که نه رایه ده. نو چې کوم پنجاب کې د پاور آف شیرینګ معامله د مسلم لیگ نون پیپلز پارټۍ ترمنځ په هغې باندې موقف څه دی؟ بھائی وایي چې په انګریزي کې وایي چې to set a thief to catch a thief. غلط دي، دوه سره پارټۍ غلط دي. موږ په 2024 کې په الیکشن باندې ډاکې واچولې، تر جعلي طریقې باندې راغلي دي. دا غپ لګوي هسې. مطلب پاور آف شیرینګ معامله هم دوی د خپلو مفاداتو دپاره مفادات ته ګوري چې مفادات د موږ څه دي، نور د قسم د کا د تا مفادات ته ګوري کا د ما مفادات ته ګوري. حکومت ته د خلکو د مسایل ورسره د کارکردګۍ د بهترۍ په حواله سره پیغام څه لري؟ زه دا یم وایم چې حکومت اول خو موږ منو نه، اول خو د خپل ځان صفا کی، جنون لیډرشپ ته راشي، موږ یې منو ترو پراپر چینل، ترو ټرانسپیرنٹ طریقې دا راشي، بالکل سر په سترګو. خو دا خو یار مخ وایي چې فارم 47 وال دي، دا هېڅ نشي کولی. دا هغه قرضې هم څوک نه ورکوي، په دغو باندې بار د نیو قرضې هم بند شولې چې لرې ورکشه دروغ کوي غونډې درو. کوم چې د خلکو مسایل دي نه حل کېږي، خلک ورځ په ورځ د دوی په پریشانی کې مطلب زیاتۍ اضافه کېږي، خلک روزانه په بنیاد باندې مطلب لکه خودکشیانې شوې یا نور چې کوم د خلک مسایل دي، نو څه نظر لرئ چې دا مسایل به نور هم داسې سیوا کېږي؟ هره ورځ خدای را نه وکړي موږ ملک ته په خفه کېږو. د زړه نه قسم په قرآن دا عزت ده، دا عزت چې را کړی دی خو دغه ملک را کړی دی. په ایمانداري سره ډېر سخت په خفه کېږو، خو هره ورځ چې بله ورځ راځي پانه بده روانه ده. نه عوام ته څه سکون شته، خلک یې په پریشانۍ، په مهنګایۍ، په دا طریقې باندې او خپل شل لوټ مار وکړلو او شل لوټ مار کوي. چا څه وي موږ ته کاغذ پرېږدي، ډالر او پونډونه یوسي، باري انویسټ کړي. دا انویسټر دي، دے آر انویسټرز.
دا د تا ول خیرخوا نه دي. د وفاقي حکومت خو ګوره تاسو دې ته وګوره د دې لا ان آرډر حواله سره کو وګوره بلوچستان کې وګوره پنجاب کې وګوره یا زموږ صوبه کې وګوره په هغه کې ډېرې داسې مسلې دي چې هغه د فدرل ګورنمنت نه بغیر نشي حل کېدی لکه خاص کر پاکستان زموږ چې په نورو ځایونو کې دي په پاکستان کې که بلوچستان دی یا خاص کر په پنجاب کې هغه د لوکل سطح مسلې دي خو زموږ په صوبه کې چې دي نه خو د انټرنیشنل لیول دی خو کراس بارډر ټیرریزم دی کنه هغه خو یو صوبه نشي حل کولی هغې له خو خامخا وفاقي حکومت اجت دی ایجنسیانې هغې سره دي اکوپمنټ هغې سره دی انټیلیجنس هغې سره دی نو په هغې کې هم که زه وګورم نو ناکامي ده بل طرف ته مین شی چې دی هغه دی د اکانومي او پولیټیکل سټیبلیټي د پولیټیکل سټیبلیټي نه بغیر اکانومي نشي ټیک کېدی او په هغې کې تاسو وګورئ چې د دې څه سیریسنس دی یو خوا کله وایي خبرې کوو کله وایي خبرې نه کوو یو وایي کوو بل وایي خبرې نه کوو نو هغه سیریسنس هم ته تاسو وګورئ نو هغه هم زما په خیال چې بالکل لکه یو فلاپ د هغې شو ده دریم طرف ته که د اکانومي وګورئ د بجلی دا بلونه دا مهنګایي د بېروزګاري دا په کم تعداد چې خلک بار روان دي که تاسو دې ته وګورئ چې په ملک کې کومه انډسټري بندیږي نو زما په خیال چې په هر انګل باندې که په هر پیمانه باندې وګورئ نو څه ښه طرف ته څیزونه نه دي روان او د هغې وجه دا ده چې لکه دوی پکې دونه انټرسټ هم نشته دي خو اول د پی ډي ایم ون چې و هغه وخت کې راغلي د خپل کیسونو ختمولو دپاره او اوس راغلي دي صرف دا ده چې مخکې په آی پی پیز کې بلا شي داسې معاهدې وکړي چې د هغه ملک ته اوس نقصان دی د هغې او اوس به بیا کېدای شي نورې څه داسې پروګرامي ځکه چې د خلکو په ووټ نه دي راغلي د دې د خلکو پروا هم نشته چې کوم سړی د خلکو په ووټ راغلي ابو خامخا بیا د خپلو خلکو طرف اخلي د هغې احساس به یې وته خو چې کوم سړی په ووټ راغلی نه دی په فارم 47 راغلی د هغه نه څه توقع کېدی شي مطلب چې کله نه هم پی ډي ایم حکومت یا چې کوم تحریک عدم اعتماد پیش شو هغې نه پس چې کوم مسایل دي هغه زیات شوي دي د خلکو مسایل هم نه حل کېږي نو موجوده حکومت کارکردګي د تاسو په خیال باندې چې کومه کارکردګي ده هغه صفر ده زما په خیال خو د صفر نه هم لاندې ده تاسو بار د عام سړي نه تپوسو کې د بجلی د بل تپوسو کې د مهنګایۍ تپوسو کې د بدامنۍ تپوسو کې د بېروزګارۍ تپوسو کې لکه زه به تاسو ته څه یادوم دا خو چې د چا عوامو سره رابطه یي واسطه یي هغه ته دا پته لګي چېرې د خلکو ته څونه تکلیف دی دې وخت کې په لکونو خلک بار لاړل ولې لاړل ځوانان چې کوم خلک د دې ملک سره محبت کوي ټول عمر په جشن ازادۍ باندې او هر ځای کې پاکستان زنده‌باد نعرې والي او اوس خلک کوشش کوي چې د ملک نه بهر لاړ شي ځکه هغوی ته دلته څه مستقبل نه ښکاري د موجوده سیټ اپ ته وجې پنجاب کې د مسلم لیگ نون او د پیپلز پارټۍ ترمنځ د پاور اف شیرینګ په معامله باندې ستاسو موقف څه دی خو ګورئ دا ټول یو شی دی یو خوا دلته به په اسمبلی کې تاسو کتل چې د بجټ خلاف به راپاڅېدل غټ غټ تقریرونه به یې وکړل او چې د ووټ ټایم راغی نو بیا وله ووټ ورکړه نو دا ټول هم دغه عیسی کاګوا موسی او بدي دغه خپلو کې لګ خپل مفادات نوره کشتي ده هغې ته سند ملاو دی ښه خوشحاله دي دي ته دلته پنجاب ملاو دی ښه خوشحاله دي په وفاق کې هم صدر هم په خپل جوړ که او عهدې آیني عهدې ته نور هم واغېشتې او په سینټ کې هم ته واغېشتې نو ټول ملاو دي داسې عوامو دپاره دغه جوړه کړي یو ډرامه جوړه کړي بسم اللہ الرحمن الرحیم جی یہ ناکام نالائق حکومت ہے اس میں سوائے لوگوں کو انہوں نے تنگ کیا ہے بجلی کے حوالے سے آپ بتائیں ابھی انٹرنیٹ جو بچے $100-200 کما رہے تھے ماں باپ کا ہاتھ بٹا رہے تھے ان کو بھی انہوں نے پریشان کر دیا ہے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں اور بڑے لیول پہ نہ اکانومی پہ ڈلیور کر سکے نہ ایکسپورٹس پہ کر سکے نہ کسی چیز کو سٹیبلائز کر سکے صرف ذاتی مراعات تنخواہیں مزے عیاشیاں گاڑیاں وہ آپ ان سے جتنی مرضی کرا لیں تو بس جو اس ملک کی اللہ تعالیٰ قسمت صحیح کرے چوروں سے ہماری جان چھڑائے یہی چور ہر باری آتے ہیں ان چوروں کا ٹائم اب ختم ہو چکا ہے ہم ان کو عزت سے بھیج دیتے ہیں جائیں اپنے اپنے جو پیسے کھا کیسے بھیجیں گے بھیجیں گے ان کو خود نظر آ رہا ہے کیا ہے ان کے پاس وہ اس بات سے ڈریں کہ لوگ ان کو جوتے مار کے نہ بھیجیں ہیلی کاپٹر نہیں ملنا ان کو سائیکل بھی نہیں ملنی ابھی وقت ہے ابھی چلے جائیں ورنہ تھوڑے دن اور گزر گئے تو پھر ان کا جانا بھی اور ان کو بھی پتہ ہے وہ بکسے باندھ کے تیاریاں کر رہے ہیں خاندانوں کو بھیج دیا انہوں نے پیچھے ایک ایک رہ گئے ہیں ان کو نظر آ رہا ہے کہ برا وقت سامنے کھڑا ہے
4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, इन लोगों को क्या मिल जाएगा सिवाय इसके कि कोई इनसे मिलना नहीं चाहेगा, कोई इनका नाम इज़्ज़त से लेना नहीं चाहेगा। दुनिया में सिर्फ पैसा नहीं होता, पैसे के बाद सबसे बड़ी चीज़ इज़्ज़त है, और सबसे बड़ी चीज़ आपका किरदार और आपकी साख है। इन लोगों की कोई साख नहीं है, पैसे हैं तो क्या है, थूकती है दुनिया पैसों पे। इनकी अपनी खुद साख्ता फॉर्म 45, 47 की हुकूमत है, आपस में मिल बैठ के जो मर्जी इन्होंने करना है ये करते रहें। इनकी ये माफिया की हुकूमत 70 साल से इस मुल्क पे माफिया काबिज है, और हर पार्टी में वो माफिया मौजूद है, हमारी पार्टी में भी मौजूद है। ठीक है, वही लोग हैं जो बिल वास्ता बिला वास्ता इस अवाम का खून चूसते हैं टैक्सों के ज़रिए, ख़ुद कोई टैक्स नहीं देते, अपने पैसे बाहर लेके जाते हैं, पहले उनसे डॉलर लेते हैं, फिर वो डॉलर अपने ज़ाती जायदादें बनाते हैं बाहर जाके। अवाम को 1 रुपया नहीं मिलता, अवाम की जेब काटते हैं, आपकी मेरी जेब काटते हैं। तो हम लोग इनको कुछ कहते ही नहीं, अब आप इंजॉय करें और इनको कुछ ना कहें। और मैं आपको ये भी बता दूँ, पंजाब पाकिस्तान नहीं है। पाकिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान, सिंध, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, सबसे आखिर में पंजाब आता है। पंजाबियों का दिल बहुत बड़ा है, लेकिन सिर्फ पंजाब पाकिस्तान नहीं है। तो सब लोगों को बराबर का हिस्सा दें, उनके हकूक़ दें, उनकी बात सुने, तो क्या प्रॉब्लम है? कोई प्रॉब्लम कारकर्दगी बाندې ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. کارکردگی ته تخکاره معلومه ده چې دا څومره حکومت تیر شو په داسې صورتحال کې دی چې هغوی په دې سوچ کوي چې موږ یعنې روان یو، او بله دا چې څوک ذمهداري نه قبلوي، یعنې حکومت نومې یو شی داسې چې هغه موجود یم نو هغه د هغې وجه دا ده چې د خلکو په حالات ورځ تر ورځ خرابېږي، مهنګایي زیاتېږي، د تیلو نرخونه چې تا ته کمی نو تا ته 1 روپۍ او 84 پیسې کمی، چې زیاتې نو بیا 10 روپۍ او 20 روپۍ زیاتوي. نو هغه کم ځای ته ورسېدل. بجلی بلونو کې ته وګوره څومره زیاتی دی. یو سړي 30,000 بل راغلی، بل ما په سټنډینګ کمیټۍ په دغه کې منسټر صاحب ته وویل چې یو سړي 30,000 روپۍ بل راغلی، په هغه پسې 28,000 روپۍ د پیول چارجز په نوم باندې اچولی شوي. دا ظلم دی، زیاتی دی، ځکه چې یو غریب سړی به دا کم ځای نه ورکوي. اوس مسله دا چې د حکومت هم دا حال دی چې هغوی مطلب دی چې ورځ په ورځ باندې قرضې باندې او د هغې سود ادا کول. دا په دې خو دا نه کېږي چې تاسو قرضې اخلئ او په ټکسونو باندې دغه ادا کول. په دې لپاره خو نور پکار دی چې په دې باندې په دې ملک کې ډېر زیات وسایل دي، په دې ملک کې ډېر زیات مطلب چې معدنیات هر څه شته دی، موجود دي. پکار چې د هغې نه موږ فایده چوته کړو چې دا خپلې قرضې اول ختم کړو، ځکه چې دا قرضې په موږ باندې وي نو دا ورځ د سود خبرې باندې په ورځ په ورځ زیاتېږي، کمېدو والا چېرته نشته. نو زه وایم چې به هر حال د وخت کې د حکومت بلکل څه ذمهداري نه قبلوي او نه چې کوم دی د ملک په معیشت باندې هم اثر دی. معیشت خو په دې وجه خراب دی. زه خو تا ته همدا خبره کومه چې حکومت کینی، ټولې پارټۍ کینی، خیر دی که دی دغې نه یوازې ټول کینی په یو سوچ سمجھ باندې وایي مذاکرات کوو، مذاکرات نه کوو. مذاکرات د څه لپاره یې کوو؟ د یو ځای لپاره چې پلانی جیل نه راوځي او پلانی حکومت ورکړي که ورنه کړي، د هغه نواله او دله ورکړه. په دې مذاکرات نه دی پکار. دا علاج که پکار وای نو هغه په دې باندې پکار دی چې وایي په ملک کې کوم صورتحال روان دی، په کوم حالات روان دي، د کوم خلکو مسایل دي، کوم سیلابونه دي، کوم دغه دي، په بلوچستان حالات دي، زموږ د پښتونخوا حالات دي. ورځ په ورځ باندې ته ګورې چې څومره هلته کې حادثې او دغه راپېښېږي او کم قیمتي زموږ ځوانان پکې شهیدان کېږي. د هغې باره کې چې دی نو سوچ پکار دی، د هغې په باره لارې پکار دی. نو ال پارټي کانفرنس چې دوی راغواړي نو صرف دې لپاره راغواړي چې ته واخله او مال راکړه. نو دا خبرو باندې نه دی پکار، بلکې بالکل د ملک موجود صورتحال مد نظر لکول غواړي او هغې باندې خبره کول غواړي. او هغې مین خبره د معیشت ته چې زموږ معیشت خراب وي نو باید مطلب د ملک نشي ټیکېدی. حکومت ته کارکردګۍ نه مطلب مطمئن نه یې؟ موږ ته بالکل مطمئن نه یو. په څه باندې به ته مطمئن؟ څوک نه، زه نه یوازې نه، ټول عوام ته نه دي مطمئن.
90% عوام چې دي هغه نه دي مطمئن او داسې خلک به چې لکه هغه د مراعات ډېري هغه ته چې کوم دی سرکاري پېټرول میلاویږي هغه ته پر سرکاري بجلی بل سرکار جمع کوي د هغه ته ګاډی میلاوي هغه ته نوکران میلاوي هغه به مطمئن وي. سرکاري هم په بد حال باندې دي یوټیلیټي سټور ملازمین احتجاج کوي پی ډبلیو ډي والے احتجاج باندې هغه ته نه وایم خانه هغه سرکاري غریبان خو ځان له مطلب دا چې دا خو تا ته وایم چې ورځ په ورځ حالات خرابېدو طرف ته روان دي هغه خلک دې کې نه راځي په دې کې هغه خلک راځي چې کم ته ښه پېژنې چې هغوی ته دومره مراعات حاصل دي هغه غریبانو ته نه دي حاصله هغوی خو تنخواه والي او په د قوت لا یموت هغه تنخواه چې کوم دی سر ته ورسي او نه رسي ټیک ده او په هغې باندې بیا قرضې ورته کوي قرضې په قرضه خو ځان چې میاشت راځي دغه ته خوړلي په قرضو کې اوس خبره دا چې کوم خلکو ته دا مراعات 10% ته میلاو دي هغه خلک چې دی نو هغه په ملک خوشحاله دي او باقي چې کوم دی نو 90% عوام بالکل خوشحاله دي. دومره ځوانان بهر ته روان دي او دې نه علاوه چې کوم موجوده حکومت ته د خلکو د مسایل د حل ورسره د کارکردګۍ د بهترۍ په حواله سره پیغام څه لري؟ تاسو ته چې دا خبره کوي چې ملک کې خلک نه دی دغه دی او بار ته څوک نه ځي دا بالکل غلطه وایي روان دي او د ډي جي پاسپورټ دا وینا ده چې دا زمونږ دومره کسان د پاسپورټونه ډب شو نو په دې وجه باندې شو چې زمونږ ریټیبلیټي چې کم دی نو 15,000 یا 14,000 زمونږ د ورځې او یا د میاشتې دغه دی هغه چې کم دی نو 50,000 ته ورسېده ځکه چې هر سړی راځي او پاسپورټ ته داخله کوي او په دې سوچ باندې کوي چې انشاءالله زه به په یو طریقه باندې ملک نه وځم که هغه تعلیم یافته دی که هغه ډاکټر دی که هغه انجینیر دی که هغه هر قسم سوچ لري او یا هر قسم قابلیت لري که هغه میکینک دی که هغه مزدور دی هم هغه دا ټول دا کوشش دی چې موږ وځو بهر ته نو ځان له خپل څه جو مستقبل به جوړ کړو کو د ملک دننه یو ورځ په ورځ به موږ خرابېږو او موږ پستۍ طرف ته روان یو مستقبل هم نشته پکې خلکو د خپل مستقبل هم نه ښکاري د مستقبل خوړو لدی کې د سوچ مه کوه چې داسې په دې حالاتو کې به څو پورې چې په دې ملک کې صحیح سټیبلیټي نه راغلی دا پورې دا حالات پر روان د موجوده حکومت د کارکردګۍ په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ موجوده حکومت کارکردگی خو عوامو ټمپریچر نه پته لګي نن غریب عوام د چې کله دکاندار کته پسې راوړی نو بیا هلته چې د به دماغ ورسه تېرېږي هغې نه خدای خبر دی او بیا چې میاشت پوره شي او بیا بجلي بیل راشي بیا خو د بلډ پریشر نور هم ورسره های شي نو د حالاتو سره مخامخ دي عوام موجوده حکومت مکمل فیل دی په مهنګۍ په حوالې سره خاص کر او بیا امن و امان خبره چې دا هغه د سیکیورټي ادارو په لاس کې ده نو هغوی خپل کردار بالکل صحیح مثبت کردار نه ادا کوي او امن و امان صورتحال دا دی چې اوس لکه ماښام نه پس زمونږ په ایریا کې مومنټس دا بالکل ودرېږي او نشي کېدی جی پولیس خپل ځان غیر محفوظ ګڼي او د نه علاوه د موجوده حکومت چې کومه کارکردګي ده هغې نه تاسو مطمئن نه یې؟ موجوده حکومت په هر حوالې سره ناکام دی دا ته وګوره که نه خو سیاسي عدم استحکام دی بیرون ملک څومره دورې د حکومت وکړې چاینا ته لاړل یو خوا بل خوا نو چېرته هم نه څوک قرضې ورکوي او نه څوک ګرانټ ورکوي نو دې دپاره پکار ده چې په ملک کې سیاسي سټیبلیټي راشي هغې نه پس به انټرنیشنل دنیا هم او زموږ خپل ایون چې کوم اوورسیز پاکستانیز دي نن خو هغه هم په موږ باندې اعتماد نه کوي په حکومت اعتماد نه کوي نو پردي خلکو پرېږدو اول به خپل اوورسیز پاکستاني اعتماد بحال کړو چې هغوی اعتماد بحال شي نو پاکستان وروستو څه نه څه لکه په مخې باندې پرمختګ کوی شي. د مسایل د حل لپاره هم سیاسي سټیبلیټي ضروري ده او د نه علاوه پنجاب کې چې کوم د مسلم لیګ نون یا د پیپلز پارټۍ ترمنځ د پاور اف شیرینګ معامله ده په هغې باندې موقف څه دی؟ غم دا دی که نه موږ د جړه په دی ځای راځي چې ملک تباه کېږي اخته دی او دوی پاور شیرینګ باندې اخته دي سره که دلته وفاق کې دي او که پنجاب کې دي په خپل مفادات ته ګوري او په دې وخت کې ته لنډ مثال وګوره که نه عوام جاړي آی پی پیز معاهدې څوک نشي ختموی هغې ته هېڅ هم څوک نه وایي نو په دې حالاتو کې به دې حکومت نه موږ څه توقع وساتو. حکومت ته د خلکو مسایل د حل ورسره د کارکردګۍ د بهترۍ په حواله سره پیغام څه لري؟ ټولو نه اول خو دا ده چې کوم منډیټ دوی غلا کړی دی هغه منډیټ ته عوامو ته دی واپس کړي پی ټي آی د نه عوامو ته دی واپس کړي دې سره به عوامو کې هم څه نه څه دغه راشي غیر یقیني صورتحال چې دی هغه به ختم امید به شي مسایل مطلب او پر امید به شي او بیروني
دنیا چې دا هغه ګوري په موږ باندې اعتماد نشته. پاکستان اوس IMF په هغه ملکونو کې شمار کړی دی چې کوم رینکینګ دی چې کوم ملکونه تنازعاتو شکاري په هغه کې شمېر دا کړی دی. او ایون اوس چې موږ ته څوک قرضې راکوي ورلډ بینک یا ADB نو دا انټرنیشنل ډونرز دي هغوی چې موږ ته قرضې راکوي نو اوس په حکومتي ادارو باندې دوی اعتماد نه وي. هغه ډایرکټلی خپله سروې کوي فیزیبیلیټي اخلي په خپل کنسلټنټس باندې هغې نه پس په هغو منصوبو کې حکومتونو ته قرضې ورکوي. دې نه لاندې خو سړی نشي راتلی که نه. مطلب پر روان حالت کې مسایل به نور هم سوا کېږي د حل په ځای باندې موجوده هیڅ قسم گنجائش امکانات نشته پاسیبلیټیز رڼاګانې نشته هر طرف ته تیاره تیاره ده. حالات به دې نه مزید خرابېږي او که چېرته اوس هم حکومت سنجیدګي مظاهره ونه کړه ته ګورې اوس دلته لکه پارلیمنټ هاوس ته چې سړی راځي نو څومره رکاوټونه دي آس پاس. مرګله روډ اوپن دی او مرګله روډ اوپن دی او څو درنې دا هم کنټینر پراته دي خو بهرحال صرف بند نه دي. دغسې دا وګڼه نو درنې سټارټ دي هر څوک چې راځي ډي چوک ته رارسي نو دغه سټیم جمع کېږي هغه دی کله چې هم نو وي نو امید امکانات دي چې پرشر کوکر به بلاست کېږي او بیا چې خدا نخواست هغه بلاست شو نو بیا به نه د ملک وي او نه به څه پاتې شي. کتونکو د حکومت د کارکردګۍ په حواله سره د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. دوی هم په کارکردګي باندې مختلف رایې لري خو چې کوم خاص کر مسلم لیگ نون یا پیپلز پارټۍ غړي دي هغه هم وایي چې په سره روان وخت کې به چې کوم حالات دي هغه به ټیک شي مسایل به حل شي. خو پاکستان تحریک انصاف چې کوم پارلماني غړي دي هغه وایي چې مسایل چې کوم دي خلک چې کوم پریشان دي د دوی پریشانی به نور هم سوا کېږي مسایل هم موجوده نه حل کېږي او پر روان وخت کې به هم مسایل نه حل کېږي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سره ترسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.